د کندهار په میوند خاکریز شاولیکوټ او میانشین ولسوالۍ کې د کوکنارو کښت ډېر د طالبانو تر ولکې لاندې سیمو کې سوی. په ژړی او پنجوای ولسوالۍ کې آن امنیتي پوستو ته نږدې هم زیاتې کروندې له دې کښت څخه ډکې دي. کروندګر وایي د کوکنارو د کښت ټولولو پر مهال ځایي قومندانان وسلوال طالبان او زورواکي ورڅخه ونډه اخلي او ګټه یې کاچا کړونکي وړي. دغه مځکه موږ در لک روپۍ په کمه نسو رسوالی، هغه لک روپۍ نو نه جوړېږي چې قیامت یې کې موږ ته نه رسېږي. موږ ته بس دا رسېږي چې هغه لکه استار و تان سره رسېږي، نور شی نشته. ګټه اگر د قاچاقبرو ده یا وسلوال مخالفینو اصلي ګټه قاچاقبر وړي یا نور منه په نور اطرافو کې خلک ستا هغه یې وړي. موږ ته خو لکه داسې طالبانو نه قومندانانو مخالفینو داسې په لیر منطقو کې خلک وړي، ورور موږ ته خو داسې ګټه نه رسېږي. سږکال خو چې موږ کرلې دي هغو نه ګټه ملا زړه ته نه لویږي، چې راوچ رسېږي چې سر و تن سره ورسېږي هغه ملا زړه ته نه لویږي. سږکال ولې نرخونه یې کم دي؟ دا مال په کندهار کې د کوکنارو د کښت اصل ټولولو وخت پیل شوی. د کندهار د نشي توکو سره د مبارزې اداره وایي تر اوسه د دې درې سره د ارقام نشته چې کندهار کې پر څومره مځکه کوکنار کرل شوي، خو اټکلن وایي چې د تیر کال په پرتله به کم وي. د کندهار د نشي توکو ضد ادارې مشر وایي دوه کاله کېږي چې وزارت یې ورته د دې کښت د له منځه وړلو لپاره بودیجه نه ده ورکړې. مخکې موږ ته ډونرانو یعنی د امریکا د متحده ایالاتو سفارت بودیجه راکوله د وزارت په نامه او د وزارت څخه بالاخره ولایت ته، نو پروش کال یې بودیجه رانه کړه. دا دوه کاله کېږي چې موږ ته هېڅ بودیجه نه ده راکړې د تخریب دپاره. خو بیا هم موږ بعضې ولسوال صاحبانو دا کار کړی دی او د نشي توکو کښت له منځه وړی دی. په سر وخت کې کار شوی. د کندهار ولایتي چارواکي بیا وایي چې سږ کال افغان دولت د نشي توکو د کښتونو د اړولو پر ځای هغه قاچاقوړونکي هدف ګرځوي چې نشي توکي تر نړیوالو مارکیټونو پورې رسوي. اوس په دې وخت کې د موږ تمرکز په دې ده چې هغه څوک چې اصلي ګټه د کوکنارو وړي، دیقان درې فیصده په سلو کې دې ګټه وړي، هغه اصلي کسان چې هغه ملي او نړیوال قاچاقبران دي، موږ په دې باندې کار کوو چې د هغو د له منځه وړلو او د هغو د مخنیوي دپاره په هغه وخت کې چې د دیقان نه حاصل اخیستی جدي اقدامات کېدای شي په ځینې سیمو کې ترسره شي. ولې موږ نه غواړو چې خپل ولس وځورو، هغه اصلي خلک باید په نښه شي. که څه هم افغان دولت د نشي توکو کښتونه د وسلوالو د عایداتو مهمه سرچینه بولي، خو د دې کښت د له منځه وړلو کمپاین هغه مهال پیلوي کله چې کروندګر په دې کښت ډېر لګښتونه وکړي او حاصل ته یې په تمه وي.